سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. مخکې دا خبره ذکر شوه چې فیفسخ البیع بمشهد منه صویب دې هدایي ویل چې په دې سره اشاره یو بل علت ته شو. یعنې د حاضرېدو د مشتري دپاره دوه علته، یو علت کم یو دا لږ وروسته نسکو سړه نه شي سل بزر ختم کو کنه، او بیا به ورته ولګېږو چې په دې جام کې دې څومره کجورې دي دا به یو هم پاتې نه شي. دا دومره مونږ ته چېرته خیر د خدای بندګانو شکر لرو لږ به وکړو خو په کلاره. نو دوه علته، یو علت د حاضرېدو د مشتری چې مشتری مالک د صحیح شو، دویم ده چ عقد د بیع په فسخ کې. قاضي چې فیصله کوي خو چې دا کم عقد دوی کړي دا فسخ شي، او دا په هغه صورت کې قاضي دا فیصله کولی شي چې مشتری څه وي حاضر وي. ولې چې مشتری حاضر نشي او قاضي دلته کې فیصله واوري، نو دا خو قضا په غایب باندې راغله، او قضا په غایب باندې لا یجوز وي، فیصله په غایب لا یجوز وي. اوس په سمه وجه هذا الفصل مذکور سره دی یو سوال دفع کړی چله کار کله چې عقد به فسخ شون او بیا خود شفید پر حق د شفی نه ثابتي. تاسو مخ کی ویری کړ چې د شفی شفا کم صورت کې ثابتي، چې دا کور خرشوي مشار کر قاضی او لګي او دا عقد به فسخ کی، نو به د شفی لپاره حق د شفی ثابت نه شو. دې جواب کی چې صورت د دې فسخ مذکوري چې موږ مخکې بیان کړ دا به فسخ کیږي په حق د اضافت کې، چې چاته د دې بیع اضافت شوی، چاته د دې عقد اضافت شوی، نو د عقد د بیع اضافه چاته شوی د مشتری ته، دغه په حق کې به د عقد بیع فسخ کی. بعد شو د شفی په حق کې وای کنه عقد به څه دی برحال. نو دا سی فرض کا چې د مشتری په حق کې دا عقد به فسخ شو، نو ګوي کې چې تجدید د عقد او شو اضافت د دې به چاته وشو. تاسو په نو شي چاته شفی ته، نو دا سی فرض کا چې دا شفی دغه کور عاد به یې نسکه واخیست. الګ تاسو په نو شه درته نو دی وایي صورت د دې فسخ مذکوره چې موږ مخکې بیان ک هغه دا چې دا عقد به په فسخ کیږي عثمانه په حق د اضافت کې، چې چاته د عقد به اضافت او نسبت شوی دغه په حق کې به دا عقد به فسخ کیږي. هغه سوق د مشتری ده دغه په حق کې به ولې د عقد به فسخ کیږي له امتناع قبض المشتری. دا علت د پاره د ما قبل چې په حق د اضافت کې چې مشتری دا د عقد به ولې فسخ کیږي له امتناع قبض المشتری. دا علت د امتناع د قبضې د مشتری نه، چې مشتری اوس قبضه ممتنع شو، او دا د مشتری قبضه ولې ممتنع شو؟ بالاخذ بالشفعه، په سبب د اخذ بشفعی چې شفی ولګید شفعی وکړه، او وهو او دغه امتناع د قبضه د مشتری واجبی څه فسخ. خو دومره کار دی الا انه یبقى
او مگر دومره چې باقی و پاتې کیږي په دې مقام کې وایا اغه اصل به چې کوم د باینه صدر شوی اغه عقد به بسوی برهاله دغه فسخه کېدل سری وایا متعذر دي ولیک اغه اصل عقد به هم سکه فسخه کې نو بیا خو د شفی شو فسخه شو د شفی بنا په سوی په به وی ګره لتعذر انفساخه دا دلیل د پاره د ما قبل چې اصل بیع ولې به باقی پاتې کیږي زکات چې دغه فسخه کیدل متعذر دي ولې متعذر دي ذکر ان الشفعات ذکر شفعا هغه بناوي عليه وای کنه په دې اصل بیع باندې او دومره کار ده چې هغه صفقه یعنی عقد بیع د دې تحول ورشي هغه به منتقل شي چاته الیه دی شفی تنوایا کنا نوایا شیرو گرزیگی بدا شفی کانه هو المشتری واکی چه دی مشتری دا خیستن که دا دا دی کور منه ها دی باینا عثمان پونشو نو فلحاظ دم دی وجنا چه تحاول دا صفقه صفقه اقد دا بیتی ولکی چه دا دی ارج اکی گی دی مشتری تا نو کسبا په دغه داري مشروع کې څه نقصان را ووت څه تاوان مستحق نو شفی به په چارو جو کې په بای باندې برجو کې په مشتری باندې به نه فلحاظه دم دی وجنه يرجو دا شفی برجو کې بل عهده دی ویا هغه نقصان او په ام هغه نقصان سره په چا باندې په بای باندې او بخلاف ما خدا هغه صورت چې د مشتری په قبضه نه راغلي بلکې قبضه ده به ټیک د عقد به شوی خو لیکن اوس که چیرته مشتری په قبضه راوستره راوستي وا او شفی په دغه شفی سره کور څه نو دی به اوس به دغه کور د شفی نه اخلي د مشتری نه به اخلي او بیا چې څومره کم تاوان که سبا په دې کور کې څوک مستحق پیدا شو یا دارنګي څه تاوان او نقصان لري نزیموار څوک مشتری د بای زکه چې د بای ملکیت نم وتلی او د بای د قبضې نم وتلی او بخلاف ما بخلاف د اغه صورت نه اذا قبضه المشتری نو فاخذه من يده وز بشفید کور اخلي من يده د يد مشتری نه ولی حیث تکون الاهده علیه زکر چه اغا زموری و نقصان اغا پمدغه مشتری بندیوی زکر لی انه تم ملکهو زکر ده مشتری ملکیت تم شوید بل قبضی پس سر او پس صورت اول که چه بایی قبضه نیی ور کری صرف اقد بیشی آل تا ده مشتری قبضه ممتنی زکه چې آل دې کې شفی شفع کړي دا دې اوس په قربانې قبضه نشي راوستره او دغه امتناع د قبضې د مشتری دا واجبې فسخه ده چې د مشتری قبضه سره شو ممتنع شو نو دا موجب ده فسخه ګرځي او د مشتری په حق کې او وقت تولنا الكلام صاحب دې کتاب سوی وې موږ اوږد او په تفصیل سره کلام بیان کړی په کفایه اپ کفایه کې د لپ توفیق سره کتا سره وخت نیولته بیا ګور شرم شي والا و من استراکار لی غیره فوق الخصم یو قصد ماته وکړه الک ماته یو کور واخله هغه د دوه وکیل شونه د کور چې واخیست شفی چې پیښه ان اوس بعد شفی د پر خصم سووی ام دغه وکیل چې دا کور چا خیسته ده ولی زکر ده عقید ده کنه او پا بایی که چه سمر حقوق ده بید یقا چه تر رجی که گی عقید تر رجی که گی عقید سو ده او دا اخذ به شفعا کور اخیستل پا شفعی سرا دام ده حقوق و دا عقد ده بینی دا اخذ به شفعا کور اخیستل پا شفعی سرا دام یو حق ده د حقوق د عقد بیره نو فیتوجه علیه
د شفی بکار چا سره وي د موکل سره بنوي او یو صورت کې ک چرته وکیل اورږي د دې کور تسلیمی ورکی چاته موکل ته نو بیا به د شفی لپاره خصم شوږي موکل وکیل بنی زکه د وکیل نه قبضه پاتې شوی او نه ملکیت پاتې شوی د وکیل نه قبضه او نه ملکیت دا ولې وې زکه د وکیل دا پسند به یې وکیل پسند چا ده د باوی د من الموکل او موکل په مندله د مشتری نو چې کوم خبره د بایو د مشتری ترمنځ مخکې وشو کنه شو نو هغه د موکل او د وکیل ترمنځ هم دی په سوچ کې سوچ وکړه و منشتره دارن چا چې یو کور واخیست دی غیره د بل چا د پاره ان دې دغه د پاره وکیل نو فه هو الخصم امدره من دغه وکیل مرده به خصم د پاره د شفیوی ولی زکر چه وکیل آقید ده او اخس پشوفا کور اخیسل پشوفی سره دا د حقوق و دا اقد دا بیرن فیتوجه علیه الا مگر اخس صورت کی با دا وکیل خسم دا شفی نگرزی چه وکیل اولا گیگی تسلیمی ورکی احا دا دیدار مشفوع چا تا ندل دا با اس خسم و وکیل نشی جورو دی دا شفی دا پار ولی زکه دلتا د وکیل د پاره نه قبضه پات شوی او نه ملکیت نو فیکون الخصم هو الموکل خصم با او دا زکه د عدل وکیل خبر علامه او رفا په باب د وکالت کې نو فتسلیمه نو تسلیم د وکیل د موکل تا په شان د تسلیم د بای د چاته وي مشتتا څو مخ کی وی کنه کبای تسلیمی نه ورکړي نو خصم با د شفی د پاره سوګي به ایوي او که بای سوور کی تسلیمی ور کی چاته مشتری ته نو بای د مین څخه او ته اوس به د شفی د پاره خصم دا رنګ کې وکیل تسلیمی نو ور کړی مو وکیل ته د داري مشوا د شفی د پاره خصم وکیل له او که وکیل تسلیمی ور کړی وي د داري مشوا مو وکیل ته نو بیا د شفی د پاره خصم سوګ د مو وکیل نو اوس با ګرځيږي خصومت معهود دي وکیل موکل سره الا انه مع ذلك د دې یو سوال نه فکرې وې تا ګوره او ویلې ګره چې وکیل پسند باید او موکل پسند مشتری دی نو البته خطا مخ کی ویل چې کوم د بی قاضي فیصله کې د شفیع لپاره د دواړو حاضرې دل شر دی هم د بای او هم د تاسو مخ کی ونه ویل نو به پکاره چې په دې صورت کې جو وکیل قبضه نه ورکړي موکل ته او مجلس د قضا ته څنګه چې وکیل حاضرېږي نو به پکار چې موکل هم شي وي او حالانکه دلته د موکل حاضرېدل ضروری نه دي چې وکیل قبضه نه ورکړي موکل ته او د بایو د مشتری په صورت کې خود دواړو حاضرېدل پرون تاسو ویل کړي دې جواب الا مگر دومره إلا مگر دومره کرچ انه دغه وکیل مع ذلک سره د دې د قائم د په مقام د موکل باندې حاصل د جواب دادا التا د بایو د مشتری په صورت کې پیمان باندې وي د دوالو حاضر دل ذکر شر دی چالت بای سن نائب نه دا وکیل نه دا مشتری نائب نه دا او دلته کې وکیل څه ده نائب ده کنه وکیل چې هر څه کار کوي وای کنه هغه د موکل د پرې کوي نو حضور د وکیل دا پشان د دادا سره شو لکه چې موکلم خو قبل التسلیم او د بای او د مشتری په صورت کې ماته لګ توجه غره وکي انت زکه حضور د مشتری شرط د بای سره چې بای نائب نه ده څنګه ده د مشتری نه نزدکه د دواړو حاضرې دل دی اوسوي
نو اکتفا بکولی شی په حضور د وکیل سره فی الخصومت قبل التسلیم خلی کم صورت کې چې وکیل د دې تسلیم نه یو ورکړي مو وکیل تا وکزا او همدارنګ اذا کان بای وکیل کله چې دا بای وکیل د سیوی دی یو کس بل کس وکیل ګرځول شي راکه وای کړه دا کور واخله چې کوم صورت یا زما کور چې کوم خرص کا خوده نشته په سوري کې او دا کور تر څنګ د عثمان کور ده نه بالکل د شفیع لپاره وای کنه دا حق شته چې دا دارې مشفو واخلي د دې وکیل ولې زګه دې اخید کنه صدا تاسو مخ کې ونی ویل او حقوق د بای عقد تر جوړی او اخذ بالشفع دم یو حق د حقوق د عقد د بای خدا په اغسر کې چې دا کور دا کور د وکیل په قبضه کې وی او چې کور د وکیل په قبضه کې دی وی څنګه تسلیمي مو وکیل ته ورکړي وی نو به د شفیع لپاره حق نشته خصم د شفیع لپاره به موکل د وکیل نه دی وسوي دا رګه کې بای وکیل د غایب او د شفیع لپاره حق څه ای اخذها چې واخلې د غدار مشفع منه د وکیل د غایب نه حکم دیم چې د غدار مشفع په ید په ید او قبضه د وکیل کې لانه اخذ وکزا او همدارنګه د شفیع لپاره به خصم سوګ اذا کان البای وسیل لمیتین فيما يجوز بيعه لما ذكرنا یو شی په خپل ژوند کې وسینی وره خپل ژوند کې سینی وره سره مړ شو وسی پاتې وسی او لګې لګته وجو ګور اساس غړو دغه هغه کور یې څنګه خرڅ کړي کوم او په خپل ژوند کې وسینی وره او سره مړ شو او دغه یو کور د پچې خرص او دغه کور غونډې او شفی نو اوس بعد د شفی لپاره خصم شو وی ام دغه وسی وی چې کوم بای خو په هغه سیس کې چې کوم د دې وسی بیع جائز ده صدا مطلب چې پارزان کې مصر نه خرص کړي غبن فایشه نه او که غبن یسری نه خیر کور د 10000 روپو ده او د خرڅ کړې په 3000 روپو دا به صحیح نه کور د 100 روپو ده او د خرڅ په 100 روپو دا دا غبرې فاحشه ده او کنه سل د 100 روپې فرق او غبرې یسر د خیر دویم هغه صورت کې دا بیا د صحیح چې په دې مېت باندې دین نه وي څه نه وي او که دین ونه بیم دریم هغه صورت چې وارثان د بالغان نه وي او که بالغ وي بیام د دې وسی بیا صحیح اوس په پوښتنه کړو مطلب دا چې کورې خرڅ ک په غب دومره غب نه و په مړی قرض نه و دا رنګه مطلب وارثان بالغان نه و بلکې ماشومان نو دا به صحیح شو خو اوس د شفیع لپاره به خصم څوک جوړ ده همدغه وسی ولې لما ذکرنا علی ما ذکرنا کم ځکه دی عقید ده کنه اوس مخکې تیر شو کنه شو خدای پاک دې څه ده سم لک برګ برګ مونږ یې کې نه کړ بس وکزا او همدارنګه که بای وکیل د غایب نه فلش خدا خو می ویل وکزا او همدارنګه اذا کان البای وسیل وسیل لمیتن فی ما یجوز بیعه لما ذکرنا قال شبس قال واذا قضی لشفیع بداری ولم یکن راعا فلو خیار خا د شفیع د پر فیصله وشو قاضی فیصله وکړه زه بس کور ستاسو خو لیکن دا هغه کور نه وکتل ټیک د مشتری کتره او خو لیکن نو دل پر خیار د رؤیت خیار ده دلی دون پس که د پر دار مشفعات کی عیب وکت نو بالکل دل پر دا حق شتا چې د دار مبیس کی بیر اگر که مشتری کتلی اگر که مشتری شرط د مراد کړي چله که بس د ارس کپدی کور کې څه ایم راوخته بالکل وای ته بری
اگر که مشتری کتلی وي اگر که مشتری شرط د برات چې کوم د عیب نه کړی وي خو شفی نه یې کتلی او شفی چې وکت په دې کې عیب نو بالکل د شفی لپاره ویه ولې ځکه چې دا اخذ بشفعه اخیستل د یو کور په شفقې سره دا په منزله د شرا ده په منزله د چا ده په شرا کې مبادله د مال بالمال وي کړی وي او دلته هم څه وي مبادله د مال بالمال وي کړی وي او د شراب په صورت کې چې مشتری لپاره کم خيار د رؤیت ته نو دارنګي د شفی لپاره خيار د رؤیت شته کړشته او که ته وایې چې مشتری خو رؤیت کړی که بیا دغه رؤیت څه شي کافي شي که مشتری دارنګي مطلب مشتری برات کړی چې کم دی نو بیا د شفی خيار څه شي ساقط شي ولې چې مشتری کړی که نو دے جواب کی چه در شفی خیار نساقی تیگی پسر در براعت من در مشتری اولا برویتی ہی ولی زکر چه مشتری خود سنعیب خونه دے کر پیمان بندی اوه یا دا مشتری سنعیب دا در شفی دا خو با اغا وقت که در شفی خیار رویت باطلی دے چه کل دا مشتری سوی نعیب وکیل وی او حالان کی ولا امره مشتری خو پرش کی چې دا کور دې ما نه وانخلی نو مشتری به اوس مالک نشي جوړې دې د اسقاط د ساقطولو د خیا د رؤیت د شفی نو اوس یې په کور کې عیب وکته د لپاره حق شته چې دا کور څه کی دې وسوي کړ وې زاپو زلی شفی کله چې فیصله وکړه شو د شفی د لپاره بيدار خو لیکن شفی هغه کور نه وکتلی نو بالکل د شفی لپاره خیر د رؤیت ده نو اوس پس د رؤیت نه که ده وکتل په دې کور کې عیب نو فرهو د شفی لپاره حق شته چې په دغه خیر رؤیت سره دې رد د دې دارې مشفا وکړي اگر که مشتری وای کړه منه د دې عیب الکه د مشتری لپاره د شفی لپاره خیر د رؤیت ولې شته وایي ځکه چې دا اخذ اخیستل د دې کور به شفاعت دا په منظره د شرع دی الکه څنګه په منظره د شرع دی دا الا یرا یا الا یرا آیا دې نه ګوري آیا دې ته نشي کته دې ته ویل کېږي دلیل تنویری په دې چې دا اخذ به شفاعت څنګه په منظره د شرع ده ولې دې نه ګوري آیا دې ته نشي کته چې اخذ به شفاعت مبادلۃ المال او پشرا کی مسیو نہ اوس با ثابت ثابتیږي وای کر پدې اخذ به شو کې څه خيار د رؤیت کما فی الشرائع خو دغه خيار د شفی به نسقتیږي بشرط البراءة من المشتری ولا برؤیته ولا زکه مشتری ليس بنائب انها دا نائب او وکیل نو اوس مشتری مالک نشي جوړو دے د اسقاط د ساقطولو د خيار د رؤیت د شفی نو بالکل د شفی لپاره حق ده خيار رؤیت فصل فی الاختلاف مصلحه حضرت